السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خدا يوك تاسي تول جو روح شال واسي دباخ ني بازل دي مجم شوي شكر دي دكتور تاع بني هربند داوي ده خاص ان شاء الله ده شوز بمريز ده مريز ده بار ده غاز ده شوز مريز ده بار بركه ده ده خير سر تشي تمن يد رحم ده كركم نجي 25 غرام ده ملخوز دي 25 غرام او ده تشي دالچيني مرتوي ده مرتوي ادوه دا چې د بیا 15 ګرامه د وینې دا کومه ده چې ډېرې ښځې ماته مسجونه کوي چې دا پر موږ باندې ګرمه ده او اوس مې د دې وزن ورکم کوي 15 مې کوي مثال ده لس زیات دی او دغه پسه ده پسه په کچیان تاسو په خپله خوښه بس دا د مستو ډکه کاچوغ ورسره کوي دا په وزن نه ده دا داسې ډکه ورسره کوي بس بالی په خري کې واړوي او دا مې بیا وروسته پوډر کړي دي د خیر سره ورته اوس پېزه تاسو ته دغه در وشم علامه در وشم چې څنګه استعمال کېږي څنګه خوړل کېږي دغه دی هلجی مرتوی په اردو او په پښتو کې کورکمن مرتوی دا خو په اردو چې دی میچ دان مرتوی او موږ ته سي مرخص مرتوی او دغه چې دی په اردو کې دلچینی مرتوی په پښتو کې ادوا مرتوی او دغه خو بیا په سم مرتوی په اردو سپیغول مرتوی اوس په دا خاطر دغه اردو نه مې اخم د دې شي چې مسجد نه کوي و چې موږ ته په پښتو د نه مې اخس چې په اردو يم ته اخه چې بیا موږ په پوسو دا ورته ولا موږ په پوسو بیا به دا چې وزن خو مې درې کړ دي 25 دی 25 هغه چې او دا چې 15 ګرامه چې دا په ساده ستا په خوښه یو کاچوغور واچو ټول به مې د کې پودر به زنجي جوړ کې بس اې نه شکل پیدا سي لکه دا پودر چې دي ما خوستن چې بجېږي د خیر سره وتا د ډوډۍ ورسته دغه د چای کاچوغه به دغه د چای کاچوغه بس دا دا چې مو کا پکړله او بابا په ستیری کې دا چې ولست کې ته باده به بیا ټول چای په خیر کې دوه ګلاسه ګوره بور واچوي دا ټول چای په ګوره خوږې کې اوبس بالا بکرار دا دوه ګلاسه دا ټول چای په سوچي بیا به نو کرار به داس یو رقم یو به یو ډوما جوړ کړه دا خیر سره وخت دا زیتون په چیلو کې جوړ کړه دا اتر کم شانج هغه به ټول خامخا ضروری دي چې هغه تاسو هغه روغن جوړ کړئ او په هغه باندې تاسو د خپل نس او د نمر لاندې د نس او د عمله د ټول پښې د ټول دس په ور کې چې د روغن کر سره په دانس مو وچ بیا د سي نس تو د وساتي بیا نو پریز به څنګه رقم کوي پریز به د شنو شانو سره د تربو شانو سره د سرکیو د چارانو څخه د غوایي د غوښو څخه د ټول شانو سره به مو پریز اسې ټینګ پریز به وکړي چې مثال چای ډوډۍ شیدو ډوډۍ پستې وریجي سوپ دا سې شي خوري د سنرم نام نشي شان خوري چې ستې به خې دغه بدن نه زین راځي او به خې تاسو توانیم نه دا به پرېز سره کوي او مو رزي به د خیر سره وخت دغه پودر تاسو دا خوري او هغه غروغان چې هغه به د دې مریض چې په پاکه الله جامع کې پروا نه کوي وکي دغه دې مخ ته وکي پروا نه کوي بیا نو دا به ستاسو میاش په دانس پر دا رقم وړوي د په دروغان دروغان به نه کځا کوي انا پاک پر وجګار دلته د شوزو د شپاکري کې مته خپل میسجونه یې رسول دي چې په خدای مرس اولاد سره راکړي دي د یو چا د درې کال کېږي د یو چا د دغه دی یو نیم کال کېږي یو چا به شپږ کال کېږي شکر الحمدلله خدای دې نس ناراضه بس ډېر میسجونه ترغلي دي چې مرس خپل تعالی اولاد راکړي دي نو که خدای اولاد ورکاوه د دغه خدای مهربان دی الله یې په نسو کې کړي دغه دوا به ان شاء الله په پزل د خدای د شوزو د خیر سره ان شاء الله شپاسي او دغه چې دی چې مرزي به ذات وي ډېرې وي بیا چې دا کپکې ټول چای دي چې نسي پسې خوري بس خالي چې پسې دوه باندې بیا کپکې بیا هغه دپاره بیا هم پیدا کوي دا چې مرزي مثال ډېرې وي هغه دپاره بیا هم پیدا کوي نو الله پاک پر وجهګار وکړي چې تاسو ټولو ته خدای تعالی دا شفاو دوا وګرځي نو د خیر سره وختی دا استعمال یې تاسو وکړئ د خیر وختی ډېرې ډېرې ښځو د دغه مرزي لري ډېرې ښځې بېخي ډېر د افغانستان خو بېخي ډېر مسجونه ځي چې د دغه تکلیفو په عذاب دي او هر مسلمان وایي زما نس دومره غټ شوی دي زما نس داسې غټ شوی دي د نس دپاره ماشاءالله شکر دی الحمدلله پیدا یې کړې ده روغانو بېخي ډېرې ډېر پیدا کړې ده خو دا هم دا د بدن د نس دغه راټولوي باد راټولوي په پزل د خدای انشاءالله دا نس یې مسره کوچنی شي او زړتو یې هم باد ورسره ورک شي نو اووه ورځې چې دا وکړه اووه ورځې به باد کې پر بندې کې چې بندې کړنه اوبس ورځ بعد بیا شروع کی ورځ بعد چې شروع کړ بیا به ورځ د استعمال وکړي په چې څوارلس ورځې چې اوس په سر کې د ورځ وکړي بیا د ورځ
بند کړې، بیا یې وریجې بعد بیا وکړ. بس انشاءالله خدای مهربان دی، انشاءالله پاک پروردګار مو پیدا ورسره درکړي. نو د خدای په امان، الله پاک پروردګار چې تاسو ته شفا ځینې درکړي، پاک خدای مو روغ جوړ لري د ټول اسلام سره، په د خدای په امان.